chemistry. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. The nane video lecture the solution chapter na de au second number lecture de first number lecture upload shave de second number lecture ke ba mang discussion ka general properties of solution, the solution by general properties. One by one khabar ko number first. Solute particle can't be seen by naked eyes. یعنی زه یو اگزامپل تاسو ته درکوم دلته دا زموږ سره یو بیکر دی یا یو کنټینر دی یا یو ګلاس دی په دې ګلاس کې اوبه موجود دي څه موجود دي واټر موجود دي دی واټر ته زه شوګر ور واچوم فار ایگزامپل دا ما د شوګر داسې څه حصه راواغسته شوګر مې راواغستو یا د شوګر نه علاوه تاسو NaCl راغستی شي NaCl راواخلئ دا په دې کې تاسو کمپلیټلی ډیزالو کوئ حل یې کوئ نو دلته دا خبره کوي دا خو زموږ سره دا واټر چې کوم دی دا واټر زموږ سره سالوینټ دی ټیک شو دا زموږ سره څه دی دا زموږ سره سلوټ دی اولنی نمبر پوینټ کې دا خبره کوي چې کله تاسو دا چینی یا د مالګه دا په دې اوبو کې مکمل ډیزالو کوئ نو وای په دې اوبو کې به د سلوټ چې کم پارټیکلز دي د دې خبره کوي وای دا به په نظر باندې ناراضي اولنی نمبر جنرال پراپرټي د سولوشن دا دویم نمبر دا ولې په نظر ناراضي سایز اف ا سلوټ پارټیکل 0.1 نانومیټر ټو 1 نانومیټر دا په نظر ځکه ناراضي چې د دې سلوټ پارټیکل چې کم سایز دی د سایز چې کم رینج دی هغه ډیر زیات ورکوټی دی نانومیټر مقصد سره نانومیټر 10 raised to power minus 9 میټر یو نانومیټر برابر دی 10 raised to power minus 9 میټر یعنی د دې سلوټ پارټیکل چې کم سایز دی هغه ډیر انتهایی ورکوټی دی نو څنګه په نظر باندې په دې سولوشن کې نه راځي نمبر 3 solute particle can pass through a filter paper یعنی فور ایگزامپل دا سولوشن مونږ جوړ کو دا سولوشن وس مونږ د فلټر پیپر نه پاس کوم فلټر پیپر خو تاسو پیژنئ دا عام د یو پیپر په شان یو پیجی او په دې باندې مونږ سولوشن یا میکسچر دا مونږ څه کوو فلټر کوو چاڼ کوو ٹھیک شو ها نو که فرض که دا سولوشن مونږ فلټر کوو نو دا چینی چې کوم دی دا به د فلټر پیپر نه څه کیږي پاس کیږي ډېر په اسانه باندې ولې د فلټر پیپر کې چې کوم دا مایکرو سدي هولز دي دغه سلوټ پارټیکل دغه هولز نه پاس کیدی شي د دې تھرډ نمبر پوینټ مقصد دا دی نمبر 4 لایټ پاس تھرو ا سولوشن مینز د دې خبرې مقصد دا دی چې کله تاسو سولوشن جوړ کو د چا د سالنت او د سلوټ نه فار ایگزامپل ز سمپل چینی راوخلم پس کې ډیزالو کوم په واټر کې ډیزالو کوم ما یو سولوشن جوړ کو وې د دې سولوشن نه با لایټ پاس کی مقصد دا دی چې د سولوشن ته چې کله موږ یو لایټ ونیسو نو د دې نه به لایټ هغه طرف ته وځي او چې کله زموږ سره د یو سیز نه لایټ وځي نو موږ ورته څه وایو ترانسپیرنت ورته وایو ترانسپیرنت نو دا به څه دا به ترانسپیرنت وي مقصد دا دی چې دا به لایټ نه سکیټر کوي اخو د خو به لایټ نه وړي سیده به تېر څه کېږي اوس یې ټرانسفر کېږي به د دې 4 نمبر پوینټ مقصد دا دی پوینټ نمبر 5 solute particle can't be separated by filtration method یا filtration method یا process یعنی filtration process یا په میتھډ په ذریعہ باندې فلټریشن څه ته وایي فلټریشن یو سیز فلټر کول ته وایي یو سمپل زه به تاسو ته دا ووایم اکثر تاسو به په کورونو کې داسې کوئ چې کله چې وي په هغې کې دا تور چې پتې چې ورته موږ وایو داسې واوي نو تاسو څه کوئ په چڼ باندې څه کوئ چڼوئ اصل کې فلټریشن هم دقیق پروسس ته وایي نو چې کله وایي تاسو سولوشن تاسو څه کوئ فلټر کوئ نو دا دغه چې کوم دی دا سلوټ پارټیکل دا کم چینی چې پکې موږ حل کړی یا پکې موږ دا مالګه حل کړی دا نو دا مالګه ته تاسو نشئ لرې کولی لکه څنګه چې د چینه تاسو تور شی لرې کوئ ولې چې کله تاسو تور شی ته لرې کوئ نو په هغه چڼ کې هغه تور شی ونښلي هغه نور شی ته لیکوډ فارم ته پاس شي دغه شان دی 5 نمبر پوینټ مقصد دا دی چې دغه سلوټ چې کوم پارټیکل دی دا چې تاسو دغه په فلټریشن په ذریعہ باندې په فلټریشن پروسس میتھډ باندې تاسو نشئ جدا کولای سپریټ کولای پوینټ نمبر 6 solution is stable if it is
not disturbed. Solution was stable. Solution stable مقصد څه دی؟ مقصد د دې دا دی که فار ایگزامپل زمونږ سره سلوټ پارټیکل دا ډیزالف شوي په یو given solvent کې لکه فار ایگزامپل دا زمونږ سره دلته یو ځای سلیکټ کم دلته یو ځای سلیکټ کم دلته سلیکټ کم دلته سلیکټ کم نو په دې ځای کې زمونږ سره 10 مالیکول وي دلته به هم 10 مالیکول وي دلته به هم 10 مالیکول وي دلته به هم 10 مالیکول وي ځکه چې ایریا ما سیم سره کړه نو د دې 6 نمبر پوینټ مقصد دلته دا نه که فرض کا موږ وایو چې آیا د سلوټ پارټیکل دا به دې سینه کېږي چې دلته 10 دی دلته برای شي 10 او 10 دا به 20 شي دا به څه شي 20 او دلته به 0 شي دا څه په دا سولوشن به ډیسټرب کېږي نه پر سولوشن کې چې په کم په سٹارټ کې د سلوټ پارټیکل چې په کومه طریقه حل شي نو که فرض کړه د سولوشن تاسو سټایم پورې کې هم اقشان دی فرق به پکې نه پریوزي نه به ډیسټرب کېږي پوینټ نمبر 7 cannot settle down at the bottom solute particle یاره دا solute particle چې کله تاسو په دې solvent کې ډیزالف کړئ نو یک ډیر ټایم موشي نو دا به یخته په دې بوتل کې په دې بیکر کې په دې ګلاس کې لاندې نه کی یو جنرال اگزامپل زه تاسو له درکوم تاسو اوبه راواخلئ او شګر راواخلئ په دې اوبو کې مکس کړئ خو چې سټایم بعد کېږي سټایم تیریږي د ټایم تیرېدو سره سره په دې ګلاس کې یا په دې بیکر کې به دا شګه لاندې یخته کېږي خو دلته څه وایي که فرض که تاسو دا شوګر او که تاسو دا مالګه دا په دې کې ډیزالف کړئ نو چې کله ډیزالف کړئ نو که ډېر ټایم هم کېدی نو دقه د سلوټ پارټیکل یعنی مالګه یا د چیني یا دی دا به یخته نه کېږي دا زموږ سره څه جنرال پراپرټي اف ا سولوشن